بسم الله الرحمن الرحیم دی ټیم کې اوس مونږه ګاډه سٹارټ کو ښکار لپاره روان شو جی څه فکر وایې ګره او ګاډه راشه دی بابا راو ګاډه سٹارټ دی ډیم دې موږ تاسو ورګوزی ویلې ډیزیا دې وګورئ اړه سره ډس پیمه کوي لکه څه ورګي ها یو زه ډس کوم نو چې ولګي